فوائل للمصلين د دو وهمونو جوابونه کوي تاسو دا ظالم بخیل نه دا مزګزار دی دغه منځونه کوي ډیر منځونه یو شپې میو د ورځې میو صاح منځي میو الله اذا مصلي دی خو تبع دی فوائل ولی الذین هم عن صلاتهم ساهون هغه د خپل منځونه نه خبر دي لفظ عام دی معاف فی صلاتهم نه ویل مانځه کې سره ټیک د خطا کی خو چې د مانځنه نه خبرې د چار د سره مونږ نه دي دا اسی مونږ نه کوي برکت کی ته دې مونږ وره نه ورځي ولا ان صلاتهم د الفاظ نه خبر څوک دای د معنی نه خبر دی دا سیمونس کې لګد نشری بشان اور پوری بنا تا تعلمات تقولون مقام بکی نشته څوک د مانزه د حقیقت نه خبر دی چې په مونږ کې سره توحید عملی دی او قولیم نه یا کنابو یا کنستاین او رکوع سجدا چې دل پاسیدل یو الله لپاره خاص دي ادیباسی په خلی یا کنابو یا کنستاین وي رکوع سجده مانزه کې کوي چې بار لرشي قبر لرشي بیا د کوي دغه بسمون زیها بل وهم دار چې د هډه خیراتونم کوي کړ او لوري جمعهتونم جوړي کم چې د سات پغاړي جوړونه او چې خلکو تخکاری کوي خیراتونم کوي چې دا صلیخته کې ګور سمو سنگان اعلان کړل ښا او د جمعې پښپه خیرات چې وکړه الله فرمایي دا خو خودنه کی هم یراون نو د ځان خلکو تخریج خلق زما صفاتو کی خلق زما سایانو کی دلیل بدار چې دا ډیر به مروت ده دنه سره معون شی غارم نه ور کوي معون وی د خیر سیستا کله خیر پکې او ګډیر خیر پکې کوور ته نو غواړي او ډبې ته نو غواړي ان ور کوي ان سوارو ډبې ور کوي نو به بیره شي ته معون نه وي انا منا کوي رمبه لور نور کوي بل طرف ته معون د خیر شی قران هم ده اخینم خلق بندي هم ينهون عنه قران له مزه ينهون عنه اوس په قران نه منع شروع کړه چې قران له مزه ته چې قران صرف په ځای کې نازل شوی جوړ او غیر ځای نه قران زکه هر ځای ډیر ملکونو کې د قران علماء شته چا سره یو فائدې چا سره بلې فائدې یو درس مخاص کوي او د درس نه زوخ په خام رواج مې جوړاوه چې بس تاسو یو کعبه جوړ کړی چې همیشه دروانه نه د علم د طلب په تور لړشه که علم زیاتواله ته حاصلېږي لړشه چې نه نو خود ته خپل چرته بیانو کزان د درس شروع کړه سره ځان له وظیفه شروع کړي د قران نه منع کول شروع کړه چې مزه ودا خو تاسو وایي چې سو قران منع کول کې او کافر او مشرکی الله تسمو لهذا قران وایي چې دا کافرانو کار دی هغه سم منسوخ شول تبدیلی رااله بسم الله الرحمن الرحیم انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر آخری سورتنا د قرآن مرګرو سره مخاطبه قرآن والا چراشه اس کتاب ختمی ستاسو ذمہاره دلته یو درې ذمہاره پیش کړي دعوت طریقه خولیا سره د بشارت نه سورہ کافرون کې اوپر ذمہاری ذکر کړي سورہ نصر کی ذمہاری سره د کارون نه اور هغه سره بل بشارت د سورہ لهب یو ذکر کړي سورہ اخلاص کے آخری ذمہاری بیان کرے اور سورہ فلق اور ناس کے تعویذ ذکر کرے جزان دا تعویذ کو گڑے شروع نہ دیا اعرافات تھی اللہ نے غوارے ہوئی دا آخری سورت مطلب ہے سگری تے اختتام ہوئی چھ رخصتی کی مر گئی نو دا وصیت و دا بکار دے سورہ کوثر نہ بدے خواہ سورہ کوثر کی سو وصیت دے ٹھیک تو بشارتوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو خطاب دے دو بشارت دو امرا اول
اول بشارت کی انا اعطیناک الکوثر یو واقعی بشارتی موجودہ او بل مستقبل کی موجودہ زیر سے الکوثر القرآن دے قرآن میں درکڑے شر ډیر خیر نه ډک کتاب دی د سورہ حجر کی وے ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم روایت ندی چې بار بار لستلی کی سمرا علمون نه ډک کتاب بیا لوی قرآن میں تعالی درکړل فلا تمدن عینیک پر دنیا والا اسم غنا مړ دنیا دار بسید قرآن په مقابله کې ناول کوثر دنیا کی قرآن دے قرآن کریم دی ذکر دے دا تال راغن بستا پورے نام دے کر خودی اخبار کے لیے بشارت کی مقصد سے تقدیر دے اور سرا فبلغه فدعو الیہ اتلو ما اوحی الیک آیتون رو ذکر انعام شنہ شکریہ بکاری کا نو دا علم شکریہ سرا خلق تے بیان کے نینا اعطیناک الکوثر یقیناً درکڑے من تا تا ډیر خیر کتاب خلق ته ورسوان دا ورسائے تاوی قرآن ازدک کنا طالبا بستقلوی عالم شوی کنا دا بخلق ته رسائے داول سیماری دستا ہر ٹھیک دا ذریعے پہنچے با کوثر ملاوی گی نبی تیزے کا خطاب کو چاہتا کوثر اختیار من بھئی بیا مخاطبین مومنانم پکی داخلی والے کوثر نے بوبس کی کر اغم ستا کوثر شولے وبوس کی التا خدد قرآن نے وبوس کا التا وبیالا کی کوثر تر خواطب پریدی اور حدیث سریع بڑے باب کی درد چسوک دا کوثر نے محروم دے قرآن و سنت اشاعت آرول دے اور حدیث کی تصویر راضی چاہت دین بدل کرے تو قیامت کے بے کوثر تا نپری دی حوض کوثر تا سحقن لمن غیر آبادی تو زما دین بدل کر تغیر ہوگا بل زماری ساسدہ فصل لربک وچ معاہد بنے وچ قرآن والا بے عمل قرآن والا بے علماز قرآن والا سی چیٹول اشپا تقریروں کی اثار مانزل نہ پاسی ستا پخل کی با احساس سری فصلی لربک دی سرد منز دوام پکار ای کتابوں کو رشدہ فرض ہے بس دو فرض کم کرنا فرض دی واجبات دی سنن دی مستحبات دی دشپے دا اللہ سر راز دی تحجد دی قرآن والے خود دشپے ویلو کر قم اللہ اللہ قلیلا بل زماری سر غٹا قربانی کول وانحر وخان لالا وخا چرگان بانے وہاں کار نکی دو ڈیر میرمانی تو چرگو کار نکی گا قرآن والا توئی دا کار پتا گران دیا قولا ثقیلا ولی تب خلق له ډوډۍ اور کہے آئی برائشی نو قرآن بواوری دیکھ ډیر زم طبیعت دار چې سپکی نه ملائے گی نزدو کا نبی سلام فرمایلو یوی دا ماسوتان مانزل نرازی کہ جماعت کی چرتے اور پھر سے نشاط رہے گا نا دے بیزی خپشا پخکڑے راسوا آئے رازے مانزل بیارات لب نو قرآن والا توی تو سے قربانی کو کر دخل کو نمبر نگوارے رسو آئے ٹھیک دا تعالی در کئی خود تو خپل اتام کو کرنا صحابہ کل تپوس کی یا رسول اللہ کم اسلام غرر ناولی جواب کی چتام اتام دا مطلب دے قرآن رسول خلق لے ڈوڑے اور کوا چھ پس کوا خلق برازیل قرآن وہ بیان ہے کا دا ذریعہ دعوت ذریعہ دا خلق دا جمع کولو ذکر وانحر ویلو وٹا قربانی کوا نو ان شانے کو لبتر دائے نتیجہ شوکا تدا کارو کر تو گورا کرنا سوک چی تا تا بد گوری داغب مندوزی آب بیکار ہے اوستان نسل بے چلی گی واقعی دا سوش وکر قرآن والا روان دی دشمنان و ابو جال ابو لاب کو ختم شد اس چی قرآن والا پر عمل کینم بے دغا مقامی چی نشانے کا واللبتر
اگر چې وخت په پای باندې لګي نبی صلی الله علیه وسلم دیار لسکاله څومره تکلیف تیر شول ورسره بیا د يهودانو دشمنی او د منافقانو دشمنی او کور دشمنی ټول جن په تکلیف کې بسم الله الرحمن الرحیم قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين دابل زماری ذکر کی قرآن والا قرآن والا چې کوم د توحید داعی دی د فریضه سو امتیاز و اعلان برات دبان فرض دی چې دی برات اعلان کی دشمنان نزان جدا کا ادا تتمه د نشانه کو لبتر ستا دشمن مکلا اب ترکی کی چت ځان خو جدا کیگا ځان ته نه جدا کړي اسو ته دشمن وای راخ نه کیگا اوی سره بایکاټ وکا ها دومره چې کم دی کافر مشرک اوی سره قرآن برات ذکر کرے کم دے مسلمان دے شرط گناہ کڑے ناغسر برات دیش ناغسر ہجران دے دا قرآن دی جیائے الموحدون و موحدین سر براتو کہہ دو کامیاب بیول استا جماعت بپرے محفوظ کی گئی چہ موحدین دنوبا سے و برات و سرو کی دا جماعتون نے خلق مسلمانانو ساتھی چاہیے دا موحدین نے برات کی نہ دا کافرانو دا مشرکانو نہ بایکاټ وکړي ولی دشمنان خاصل کی آغدی کرے یا الکافرون یو مسلمان گناہ کړي سہجرانو سراو کا خو قیاس مکو پریبانی چې نبی صلی الله علیه وسلم غور پلان کی سره 50 ورځې خبرې نه کړي تم یو پیغمبر او بخاری ګورا محدثین دا خصوصیت ده ہم پریشر چی معصیت کڑی اگلی معصیت کرو غریبان کہ توبہ قبول شو گناہ نہیں کڑی وہ صرف ددد اصول و خلاف ہی نوئی بس دے کافر دے مشرک دے راضا اس برات و سرو اقوی خلق مصروانی علی صف کل لصف علی احوالہم دلتا فرمائی کافرانوں نے امتیازوں کے تو دو حالتوں یو جدال راضی پا معبود کے بل پا طریقہ عبادت کے اور تکرار ذکر کرے نور جون دیر اشتا نورم دیر حکم اشتا خلاول سرے جداوال دے پا معبود کے معبود دا کافرانو من دون اللہ حدیر شیری کرنا قرآن مخ کی ذکر کری سوک دا ملائک و عبادت کی سوک دا پیران عبادت کی سوک دا انبیاءو کی اولیاءو کی بزرگانو کی سوک دا گٹو بوتانو دا ونو کی قسمہ قسم معبودان مخلوق جو کرو تب اعلان کیش لا عبد ما تعبدون ما داد شاشا بندگی چکوائے زبلے کی دیچا بندگی نکو دادا موحد آواز زدید معبودان نوائے لکسن ولا انتم عابدون ما عبد تاسو طرف نہ ہم دا جدا والے تاسو زماد معبود بندگی نہ کوائے محکم ویل عبادت شریعت آگتری چی پر توحید بنائی اگر چدا ثابت ہو شریف عبادتوں کول اللہ مدن کول اجون کول اللہ بنو مانے معلوم اور کور خدا عبادت نہ شرعن اور توحید بکی نہ ذکر اعلان تم عابد بل سید عبادت طریقہ کی سید دو سیدھی ارے
तो कुरान के हसन अमला हुई यो दे इखलास नबल्ले सुन्नत इबादत पर दो पायोबा ने आबाद दे यो वाले सिपाही के इखलासी रिया पके नहीं, बस खुद गरजी पके नहीं, दुनिया हासिलोल पके मकसद नहीं। और द्वैम तरीका इबादत सरा द्वैम तरीका इबादत दी सुन्नत हर अमल द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत सर मुताबिक हिदायत सर तले जिन बिल किताब और सुन्ना शेख अब्दुल कादिर जिलानी में मिलकर रहमतुल्लाह कुरान और सुन्नत सर वजन कवाए कर तो लो के कुरान और सुन्नत सरा दा सारा अकवाल मुंग तैयार भी दा जने भी ना मैं शिदा दोस्त है मख किदा मान दा तोड़ी नहीं हो कर कोई मान हुआ है किताब और सुन्नत मशरान व औलिदी का किताब और सुन्नत जम तो मर करो बड़ी सुन गई कुरान और सुन्नत सरात सो कोतल है खुदा लाई दमख की जाब होतल सबा दोस्तान ढेर कोशिश करो जिदे रानिशी वो खैर लाड़म खुदा दे आलिम आवला दावत रा कदाई मदरसा की नाल तमाए इस्ताउद निकली की तकरीबन शल काले की मख के जो शेख और कुरान रहमतुल्लाह नूर उलमा मरगरी रागली जलसा जमा पकियो द्वैन तकरीर माल आग सड़ी नाजिम जलसे जो दा मौजूद आकर चे तो अपने मौजूदान तकरीर के यो तरफ तो कुरान और हदीस के बल तरफ तफीक वसा तू बकरान मौजूद आग वक्त कर जिला क्षण बनता क्यों बस अल्लाह तौफीक हो माँ पाए तकरीबन 2 घंटे बयान करो और हासिल आगा वो सुन दे यो तरफ तो कुरान और हदीस ये बल ख्वाफिक माने जो मुखालिफी फिक असल के मुखालिफ नहीं हो फिक ही ना था ऐसी किताब की लिखी ठीक है बताशी वो कुरान और सुन्नत तखलू और ब्याह मिसाल में पेश करो दाग दौर मारे करीबी मिसाल हो माए मख की बमूंगा इस दकड़ो किताबों ने उस्तादान ने इशारा व कोल तहज्जुद के कहा तशहुद के बला इलाहा इल्लल्लाह को तुम सत्तक इल्लल्लाह ने किए रहे तो आम फिक्र डाली कली जो पोर तक है वो किए रहे और हदीस की मुंह दिली चाहो को तो पोर तक होता लेकिन कल ची मार तो माँ मिसकातुलस्त अजंगा उस्ताद मौलाना गोश्तो रहमंदा शागिर्द अब की ताकीर हुआ मिशकात पाशा की लिखी चिना अगर इसे फुका लिखी चिके खुद के खौदल दोपारा हदीस निश्ता होगा मुको तो वाकई हदीस को निश्ता का मूल हदीस तकरीबन मुंह पैदा कर दे इशारे सिपाही की की कलाम ने प्लस बिल्कुल सही पाए की दाड़ उस्ताद ने चिक्के दे मौलाना को गुश्तो रहमतुल्लाह के खौदल निश्ता फकारू चागत हम कल को वाबी वेले वो तो फिका पर खुदा हदीस पर से लाड़े और फिका से के अहनाफ की दा हुचा नदी वेरी वो तरा खबर होकर न देते मुहक्किकीन मुकाम हुई कि कम ज़ैद रिशा नजर उरसी कि देखो सही हदीस थे देखो हदीस निश्ता या हदीस ज़ईफ थे न तेरे हदीस अमल की करा दे अल्लाह पुलिस वाले मस्कूल दे सबा अगर सिद्र कौल दे पर नौरबान हुज्जत नहीं बल आलिम ने खपल ताक़ीक़ होगी मुंह खपल इलम बचावाने हुज्जत को ना जो तो खामखा जमा खबर माने दावत वर्कू जो कुरान और हदीस मुकाबला की जा खबर माने दावत जोर मिशन ने हजारों उसूल नए उसूल यार उसको खल को जोकड़ा चना जमात उसूल खिलाफ सींदाव न कहा जब कहने बेदात रहा आओ कि माविया तपोस डोडे नास्तु योली मुहद्दिस उदा वख अगे ताहो पमार को नमाज़ो खबर है खुदा में वो हसीता सुबह मां तपोस कोई ददी मुहद्दिस से वाकीदा अल्लाह माफ कुछ तरह
دا عقیده لري یو طرف ته قران او سنت صریح بل طرف ته قولی د علماء دیوبند موږ د علماء دیوبند قول اخلو دایمونه خپل دای د خلکو عقیده د علماء خو صرف موږ داوی چې دا طلب غواړي دا خبرو عبادت سی په سنت طریقه باندې پکار هر عبادت ما مخکې سنت معلومیږي د حدیث نه پای وګوره په خپل باندې یقین پیدا شي چې دا طرف په دې طریقه پکار دی په دې طریقه پکار دی په کې جنگ دی ما په هغه یو څنګه هغه کې زما جلسه ما دا دعوا نشته او نه ما تاسو کاله حدیث ویلې حدیث نه تاسو کې ما تعالی حدیث نه یا تاسو وای ای ما پریدي نه ځان سره دا تاسو چې نه پرې خورم اما سیام سیاد کړي مې کېدی شي دا خلک انصاف وکړي او پای کې زمایو خبره دروغجن ثابت کی او دای حاصل دا چې زړه اس طرح معاصره ظلمونه کړي ما تا برزم یو مولوی صاحب مذاکره کړي چې خیر دې تبراسي مظلوم پاتې شي مونږ ته پته و چې ته مظلوم میں نے تمہارا دعائی ذکر حدیث کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تعوذ غواړی اعوذ باللہ من الفقر والقلة والذل وان اظلم وان اظلم مظلومیت نم پناہی غواړو سلا قصدن ځان مظلوم کے میں زماجت سره اب میں استاو ساجتی یا بس سجری پتا سو کہ دینی فائدہ نہیں دنیاوی فائدہ نہیں بولے مظلوم ځان پاتے کہے دا دای شروع مای زموږ مسلک دی پرون مای زما خپل مسلک د عمل په حدیث صحیح کله فقه حنفی سره خلافی او کوم موافقی مکدا ز ګناګارم ټیک زمانہ براتو کې او چې نیم ټیک د جماعت زمانه بکار لیکن کومه چې ځان مو ګناګار ما مو ګناګار یو بل پس غیبت کو زم بشر مو کلا دس راش راویش نور دشمنان دی د په ځوانه متحد شو استاد جدا جماعت زمانه جدا نور جماعتونو سره اتحاد کوي او جماعتونو چې مشران ته زموږ برات پکلو صحیح برات نامه لیکلو هغه سره خو یواله کې دي شي نو بیا زموږ سره یواله نشي کېده ولیکن ساغراز دي خلکو طلباء او تامیشه ہمارا وصیت دے اس جماعت کی مداخلے جماعت چکم تنظیم نے ہم دل نہیں جو کرے تاسو پہ داخل شي بلکہ مداخلے گئے والے تعصب بدل کی رائش بیا بد جماعت عصمت بیان ہوا ہے بیا بد امیر عصمت بیان ہوا ہے دیو مشر گناہگارے کے با اب معصوم نہیں کر خپل سبق وای خو صحیح ليتفقهوا على سبق زګا بل وخت موږ تفصیل کوو چې علم یو فانی او تفقهي قران تفقه دی دا ډیر چت علم دی تفقه والا علم حاصل کې ځان په یو طرف پر متړای ځان په یو استاد پر متړای زګا یو استاد سي هغه ټول علمونو جامع نشي کېږي هغه بالکل معصوم نشي کېږي نو عبادت دیم مقام سو سنت بدی کی فرق کچھ زمون بندگی اخلاص و سنت اور استاس بندگی دا سندا نتیجہ دار چ لکم دینکم ولی دین دای دین ته دین مجازن یا دین زعمن سورۃ النصر بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا سورہ نصر کے اللہ بشارت فرمائی کله چې تاسو د دشمنان نه برات وکې بایکاټ وکې بالکل توحید باندې کلک شي د مشرک سره هیڅ تعلق نه معبود دې جدا دي طریقه عبادت دې جدا دي وراشد الله د طرف نزيل وګوره درې بشارتونه دي نصر الله الفتح امرګری ډېرې دل ادا وعده الله پورا کړی صحابه سره پورا کړی دوستو ډېر زمانه پورې دا پورا شوی
کله چې نقصان راغی د مسلمانانو طرف نه نصرت فتح وغیرہ بیا خراب شو لکه نن چې د مسلمانانو د ملکونو چې کوم حالت دی چارې د جړا حال اول زیر الله فرمایي نصر الله نصر مختلف معنی دې کې صحیح اسباب تاسو له درکې د غلبه د کار نصرت په اصل کې اسباب د کار دا کله چې الله مدد راغی مدینه درکړه مسجد نبوي درکړه مرګري فوجان درکړه اصلحه درکړه مالونه درکړه افسوس ولکا د تمام आवाज ده تاسو له مدرسې درکړه جماعتونه درکړه طالبانو کتابونه علمونه درکړل دته نصر الله دا اسباب چې استعمال او سین والفتح ګټو شي داسې ګټا چې بندې دروازې کولاو شي د دعوت دروازې ته کولاو شي درس کولاو شي قبضه او قرآن دعوت کوي سنت کوي چلی کوي خلق کې تو ارالن او خلق اوس الله دین ته ډلې ډلې ورازي کنه روان شول بیا ورایت الناس يدخلون في دين الله افواج دا سی وقت کې تاسو کار بسري دا باندې کې چې بالکل کار پرې دی دا سم نه کې چې ناشکری وکړي او دا به چې بس مقصد حاصل شي او توحید سنت دنیا کې خور شو زمونږ راجت نشته نا کار ختمي کی تر مرګه دا کار خو جاری ساته تسبیح دویم حمد دریم استغفار دې توي اسباب لدوام نصر الله تسبیح و الحمدللہ استغفار و اللہ ورسر امداد جاری ساتھی کنی بل بشی کو رہے سبح بحمد ربک واستغفر تسبیح یا عقیدے د تنزیح تا بیا په جبه باندې تنزیح ناغه په دعوت کې بیا تنزیح سے اللہ تعالی د هر نقصان نه پاک هر نقصان سے بالخصوص عیوب د الوهیت سره چې منافی دي د خدای توب سره چې کوم نقصانات منافی دي هغه په قران کریم کې صفات سلبیه راجمه کېږي قران په خپل د شرح کتاب دی قران کې لا تاخذو سنۃ ولا نوم قران کې ویلا شریک له ولم یکن له ولی من الظلم قران کریم کې رسول لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دا الله له لم او ما راجمه کې د تصویر وي دا صفاتونه پاک چا د عیب صفات اگر کاغه په بنده کې عیب نه وي چې په الله کې عیب یې نه پاک دا تسبیح بغیر د حمد نه پورا فائدہ نه ورکړي کې د مصاحبت ملاوست راوړي حمد سے ایمان صفات د الوهیت چا قرآن کریم کی تقریباً ہر صورت کے شتا صفات ثبوتیہ جو ہوتا ہے آرا جمع کا خدای مبارکی با عقیدم ساتھی د سلف صالحین سلف صالحین صحابہ کرام تابعین و تبع تابعین خدای کے امام داخل دی اذا ټول عقیدت اعلی د صفات مبارکی کوم صفاتونه چې الله د ځان نه نفي کړي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نفي کړي نو موږ نفي کوو کوم صفاتونه چې الله تعالی ځان له ثابت کړي کوم چې یا نبی صلی الله علیه وسلم ثابت کړي نه به موږ ثابتو بغیر صد تعویل نه بغیر د تمثيل نه بغیر د تحریف نه ورکه خلق دوکش یو بل ډله ایت مفوضه وي یو مفوضه په شیګانو کې جدا دي او ونه کې لري بل مفوضه په باب د صفاتو کې او هغه بعض خلکو اختلاف کړي د مذهب د سلف سره اختلاف نشته ما یو مختصر رساله په باب کې لیکل راځي د اسماء او صفاتو باره کې تقریبا هو مذهب میں راجمه کړي عصر مفوضه کې کله تلبیس راځي مفوضه دوی هغه موږ الله تعالی صفاتونه منو بغیر چون چرانه بغیر تعین بغیر تحریف نه خو سره یو ټکی وي
تفویض دار چې موږ مانم نه کوو چې صحیح بساوي په مانم نه پوهیږو. ایو د سلف صالحینو عقیده ده هغه وایي چې نه معنی خوشته کنه ولې عربي لفظ دی عربی کې معنی ید د معنی شته ید لاس ته وایي لاس ته وایي لاس ته نه وایي چې بعض وایي تسمیه پیش کیږي کې لاس ګوتی په یو لاس کې نه یو په ولې لاس وایي یاره هم یې جيبو مجانه تعصب دروانه مازغې د خراب دا مو تخکاره کې غیبت نه کوم دا اوس سره علم نه دا وایي د سوای په خپلم لاس وایي اصلي پاره ته جرجیزه کوي چې دا خوځي ګډیر انو لنوار کې میری کندورا مثال ګیرم جرجی شدام خوځي دا سوې تسمیره بیا کوي جی په اضافت سره معنی بدلی په اضافت سره مصداق بدلی مړه غلام زید او غلام عمرو د غلام معنی بدل شو نه غلام خو یو معنی ده مړه هم مصداق بدل شي د جدا غلام او د جدا غلام ید الله ید مخلوق معنی یو ده هم مصداق کې فرق دی د مخلوق لاس دار څنګه چې لاس د الله د لاس سره موږ تشبیه نشو کولای لاس په موږ پورته کوو نه استایل بعد خدای شي معنا نه ګوره دوه نا پوهه کې لري ګوره د لفظ الله معنا نه کوو کنه نو معنا نه کوو د معنا په نه کوو نو مې ته رحمان رحیم معنا نه کوي وینا نه کوو مې افسوس ته نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم وایي تاسو رحمان رحیم معنا کوي نه پښتو کې اگر شاید جدا موضوع را ذکر اصول کې هغه راولم کو لیکن ډیر انتباس په خلکو پیدا کوي نه مثلا ضرر چې قرآن ترجمه کړي شي او کنه دا یو په باندې نه کلمه موارد دا بیا مسله ده او دا ما سره عرب باسکیټ بده دا هو اساس شیخ العرب ولا جمع لیکلی دا سره عرب باسکیټ ترجمه منه فلان کی کتاب لکھی فلان کی عالم ویلی تقسیم کی مقصد علماء پر مذاکرہ موت ترجمہ دو معنی یو ترجمہ سمانا کم لفظ چ قرآن کریم دے کم فساد تو بلاغت دے دائے تو جملہ کی ما سرم سرح جبنشت جاغا ادا کی واقعی دا ترجمہ من شکل رحمان مانم بیان شکل ہے کم چی الرحمن کی کم معنی پرتیک ہو نش اس زبان شکایت یو میں ترجمہ تعبیر تو تعبیر دے او مقصد نہ اگر شاہ فساد بلاغت پہ کنا ادا کی ناغ تعبیرنا خواچا کری او شکر قرآن عجم و تورسید نبیا آیا تعبیرنا کل کا آیا تذکیر میں لکھے دو تدریس میں لکھے دو نمونگے پاس طریقہ کو نماز کو کیا اللہ اسماء و صفات ہو بلکہ د ټول قرآن کریم اگر پورا ترجمہ چسوک دعوی کی چیز کولشم نو غلط ہوئی کم بلاغت و فساد اعلی مراتبوں کے قرآن کریم کے پروت تے کہ زوائم چیز زما پر ترجمہ کم دا پروت تے زما دام قرآن چیز نہ مواسی و تعبیر کل دخل کو پوئے دفا بردست نہ پوئے شیخہ چاہینا دنیا رومانہ نشتہ و ادارہ مفوضہ مسلک شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ آغا بریرت کرش دا خود مفوضہ دے دار سلف صالحین نے چی معنی بنا کہہ سارا اور مکمل لفظ ہونا ہی گا درین مقام دے دے استغفار استغفار دار چاہ دا شان پر مناسبی دا نبی دا شان استغفار سرے گناہ نشتہ انتا معصیت نشتہ لیکن صحیح اگر قصور دے پاسداد حق د الوہیت کے آیا دا اللہ د الوہیت پورا حق ادا کولیشی نبی ناغوی لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک دعائے قنوت کی ہوئی تخلو دعائے قنوت اتنا کرے دام بگشتا واستغفرو وددی خطائے عرض کی معافی برس اللہ ہم پورا حق نظر رکھ کرے قرآن والا دے آخری دعوی یا اللہ ہم قرآن ختم کر
جون ختمی سپینګری شو خو یا الله موږ حق نه ادا کړی موږ معاف کړه دیو جن دلته توابن ویلی غفور نه دی ویلی زرا استادان نه بیان وکړو ته پوسه ټول خبر نه خام درته چې ستاسو کوم مشایخ د قران وای ولې دلته توابن نه حکم یې واستغفر کړي وقالو چې انه کان غفورا نه ویلی بسم الله الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. دار مضمون لعصر دمخ کی او تکمیل شو سلور انعامات خو عام در انعامات خو عام شو مدد فتحہ خلق مغرو ډیر والے هاي او سلورم کله کله ضرورت راځي اغلا یرس بھئی مدد بھئی فتح بھئی مرګری بھئی مقابل کې بدات کی دشمنی چلی رکاوٹ بھئی کار چلو لے بنے شگا کلی کی باز یو کو غون تک سره تا سره هر علم شتا ډیر شتا فاطا غل نه پری سره ډیر خپای شدا وسل کوم نبی سره نبوت اور رسالت و کمالات بیان کے بندے پار سکے لیکن مقابل کے ابو لہب لاڑ اور یہ رکاوٹ ذکر ہے معاہد آدمی تفسیر ذکر کرے کہ خلق بھی تخپوئی کے کڑا ترے خپوئی وہ ترخ بابائی کا ترخ سدنا خوفیار آغت نہ خلق منع کی جو خالق مراد ہے بلکہ بکٹوں گولی لوگ پریشانی رکھا کہ کل ادا سے رکاوٹ سڑی دفتر الاڑی تربولی الاڑی اگر مخالف کی خلق تنم منع گئی ابو جہل دشمنی کو معمولی ہوا ابو لہب داڑے سخت طرح نہ اللہ غینم بیغام بچ ذا بیغام بچ دا لاسور مانے دے کار کی لاسور تباہ دیبم ہلاک شی دا سے ہلاک مال بیم فیضا نہ اور کی لارے فیضا نہ اور کی نوے مال زور مال اس سے دنا عذاب نشی دفع کولے ناول عذاب دنیاوی تخفیف دنیاوی ذکر کر سیصلا نارن کے تخفیف اخروی ذکر کر آویل چدا سے عذاب یواز نارینو لندنے دا خضلم نے چکل خضا زنانا اگر پدی طریقہ ابو لہب بانی چاہ دا نبی دا طریقے نہ خلق بندی نئی بلارو کی ازغی چیز سازغی محسوسی اور سمعقولی معانے پیدا کی اب بوڑھے گانے اب خزہ ہے چاغی بانے دا نبی سنت بد لگی ابھی بچیا مارا پوخا جدا مسئلے انہوں قبول لگو جھنڈے میں موڑے چرگان میں موڑو اگے مگے ادا میں موڑے اور باباگان میں جارو کل اور خیراتوں نے وہ الواگانے بولے تو مڑی اور ڈیری جڑاگانے بیگو نے وہ اور استاذی نہیں خلق کرا رہے منہ مانے کروائے کہنے والی نہ اللہ ادا سے خزمم تباشی اور یہ نبی سنت خلاف کیوں کی اور آئے حالات ذکر کر تب دنیاوی حالات ہم دی اخروی دی حمالۃ الحطب فی جیدہا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. سورۃ الاخلاص دامرو قل لفظ قل تو قرآن کریم طول خلاصہ اس پیش کی امخ کے اشارہ کی ابو لہب ولی تباش ذکر چی دی مسئلے خلاف ہو چکم دی صورت کے رکھ عذاب دا اللہ دنیا آخرت کی ولی راضی ذکر چی خلق دا مسئلہ نہ مانی اس کو تقواری سے دا عذاب نہ دے عالم بچی دنیا دا عذاب نہ بچی دا آخرت دا عذاب نہ بچی نو قل دے خلق تا عقیدہ ہو خیر راضی دے عقیدے بیانوں کے خلق تباہی کی روان دیدہ ابو لہب پشان دیدہ ابو لہب پشان تے تو پیغمبر خپلوان بھی میاگان بھی سوک ماداری خانان ہوئی لیکن تباہ تروان دی پس سبہ بچ گوائے
दातु के द सूरतुल इखलास दाखल को तौरस वले रसाय दाद कुरान खुलासा न जोड़ दे चल कुरान कुल्लू फी तौहीद खुदा रसूल इखलास रहो जवाब दाए खल को मुफस्सिरीन हुई चाहिए रब नसब गोख्ता पे जंगली गोख्ता चिकम रब तो तुम पहले अरबाब आइडियर नहीं बोलू का नुदा सूरत अल्लाह द मारिफत द बार डालेगा मारिफतुल उलूहियत अद्दी तुरी तौहीद खालिस वले द शिर्क जी सुमरा शोबीरी ना टोले परे के रद करी देर काफी सूरत थे अवल आयत दरी चिरे आह मुसदर दे बकुल गुलामर दे वजूब दबारा ए नबी पताबा ने फर्ज दे दावैना दाबवाया नाल उलमा और सतुल अंबिया ए कुरान आलिमानु तासबानिम फर्ज दी दा सूरत और रसवाए दा मसला और रसवा कुल किदा मतलब है चिददी वयल दरी बयान फर्ज दे दूसरी बयान हुआ अल्लाह वाहिद मसला गाला और तौहीद कलिमात अवल की मारिफत ज़ात अल्लाह वलीद हुआ यो मर्जे बुकारी आलम के मुखलक हुए इस्तेमाली हवा ज़ात मोमिनान इस्तेमाली यो शान काफिरान बलशान मुशरिकीन तफरान को मजबूर है कि अगत ब्या इशारा की अगर को बखले हुई निश्ते ला निश्त पैदा कर उनके न हुआ सर रद को चिनाए और मौजूद जात सरे चागत और हुआ में साक के देशी रद पाए दहरानों को चाहिए हुई सबब निश्ता द वजूद द आलम दा पखबल वजूद के रागले और राजी अल्लाह सर दागे मौजूदा उनकी ताइनों को अगर दहरान वगैरह बाने रद को चाहिए ददी कारून निस्बत का बल चाहता दा जमाने की और दा आसमान हरकती गई दा अकल अवल या अकल फ़आली गई चाबे उनसर मादा हिलाई गई ना ना अल्लाह दे अल्लाह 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 अखबलनुम की सूरत की तिर पारो चिदाद मारिफत सूरत पे मारिफत पर अगा इसमें महज़ सर्राज आलम चोरता अल्लाह या बचाए चाहो मौजूदा उनके अल्लाह नूरम कसानस्ता दिल योशे मौजूद कर बल मौजूद करी देवशे पैदा करे बल से पैदा करी आ मौजूदान की मुतज़िला की कदरियों की अहदुन की इशारों पर चिनाई की यो दे यो जात त्याग सर खालिकियत की इसको शरीक निश्ता यो जात पे तो ही मारिफत ज़ात दे तो तौहीद खालिकियत हुई सुख दे तो तौहीद रुबूबियत हुई बेमान खालिकियत अक्सर खलक बरी की मुत्तफिक दी अक्सर कि अल्लाह पैदा करूं के दे याबुल मुकाम मारिफत द सिफात बिसिफात अल्लाह समद समद सिफात सिर्फ दराव मकिंदे अल्लाह सिफात व अस्माओं की शरे दादा सिफत दे अगर जाहिर की सबूती दे यो दे लेकिन दे सिफात सलबिया और सबूती और टोल दपार जामे है देर मानी है दी दो मानी दरडीर मशहूर दी यो समद आगजात ते टोल आज जतूने पूरा कॉलेज न टोले जतून आले पूरा कॉलेज से नुकसान पके नहीं और कमाल दौलूहियत पकी कर सिफात सबूती सलबियों द्वार तो शामिल दारे यहां समादा ज़ात पे चागत मखलूक पला जो तूने पेश गई नुदारंग समादा ज़ात पे च मुस्तगनी अनिल खलाइक बेहाजत इच्छा तहजत निश्ता अंबिया गोर मोहताज औलिया मोहताज मलाइक मोहताज पीरान अरसुक मोहताज बे हाजत ची यो अल्लाह
दावली ذکر ټول صفتونه د الوهیت پکشتا نقصانات نه پاک لګ نو لفظ د صمد اصل کې جامع لفظ دلته دا ټول صفات خلاصه پیش کړه چې الله ودغه کوي الله دا صمد دی اشاره شو استاد ولی استاد پیر ژوندې امر صمد کې دي شي چې حاجت نه نه ټول حاجتونه پوره کوي شي نه نو خدای الله صفت شګه صفات سلبیو کې او درې عیوب دي غړ غړ عیبونه ان لري کوي یو تاغه عیب وي د تجزید او تبعیض چې ټوکړي کیږي ګره ټوکړي د پیدا شي د کولف سي ټوکړي د مور خپل دویمه وی چې هغه کې احتیاجی غیر تاغه ټوکړي د بلچا یا دې خاوند اجزاوی یا دې جزئی دې او کل وینا الله دا سمنه یا کل ته محتاج کیږي لم یولد کې ته اشاره اور دریم سے عیب د مماثلت دریم نقصان سره چې مثلی مشابه وي دا درې ولر الله تعالی نو سلب کا عقیده کې جنا دا نشتا کفون ویلی کی عائشہ تا کف ویلی کی عام مشابه برابر مماثل برابر خبره که مماثلت کی بجنس کی که بنوع کی بصورت کی که بصفت کی اکم اقسام چې تاسو ذکر کوي تاریخ سمبٹ کی دا تجانس او تماثل او تشابه دا فلان فلان الفاظ نه لري چې لم یکن له مثلا لم یکن له مجانسا مشابها نه کفوان د پاره چې عام شي ټول وته لکه څنګه چې حدونه عام راوړي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد دوار سورتون رستنی سورت فلق اور سورت الناس داسی حفاظتی سورتوں نے قرآن والا اس کے تر ڈیر محتاج تھے قرآن والا علماء و طلباء ہوتا چاہی وارثان دی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اغیتم خطاب دے بلفظ دے قل اے نبی تو آیا نئے قرآن والا دا سوائے نسلہ ہوئی ورتدا تعلیم سلہ اور گئی تعلیم و دعا دے اس پاخر کی یو خواہ خبر دے چی دو کار بکاری یو محنت و بل دعا شر بنیاد پر دو سیدونو دے یوازے پا محنتم نکی جو سڑے سینسدانی آغا پا کہ دا اللہ نہ غواری زب پا خپل مٹوی دا کار کوم خواہ اب دعا دا اللہ نکی کار نکی گورے امگڑوشی گوشی سو کو اس طرف دعا بکو مڑا پرے املاستے اب دعا نا پہ علم راکی اور پاسی نہ اور پسی پرے اللہ کار نکی ضرورت دو سیدھے پکار دی محنت لکیا کا نعبدو محنت یا کا نستعین دعا طول قرآن محنت ہو در سور اخلاص پورے اس آخر کی تعلیم دو دعا طول قرآن کریم یو خزانہ شوا ندائے حفاظت دے بدی رستنو دو سورتونو طول قرآن کریم یو رنا شوا دائے حفاظت دے بدی سورتونو طول قرآن کریم و دائے اہل قرآن دا ټول سری باغونه دي اوس د میوه باغونه شنشن باغونه دای حفاظت پکار دے پدی سورتینو سورہ فلق اور سورۃ الناس بیا اول سورت کے اللہ خپل یو صفت راوړي خدای په مناسبت د قران او د سورہ اخلاص سره ولې فلق سی شیخ کار کول پټیو ښکارای کی د فلق وي پیدائش تم فلق وي تورش بلاړ شي سبا شي دم فلق وي دانا وچو داینه تیغ راوځي دم فلق وي شی پټو نو ښکارش د دې سم مناسبت ده رب بل معنی ولې نه رب العالمین ولې نه رب الناس ولې نه رب
سماوات ولې نه مناسبت دار قرآن کریم تاسو دې پر ولوس آشي چې پټو نو راخکار شخه پټي خزانه ښکار شو په قرآن کې سو مولانو پټ کړو سو پیرانو پټ کړو دین هټول ښکار شډا کې ته شخه کله قرآن بیان شي نو رڼا شو کنه دې ته وی فلق کتیغونم بار راغلل تور شپم لاړو سبا شو دې مناسبت وایسه اشارو دیتے اے ربا تو رب الفلق تراناگانے پیدا کئے پٹ سیزون اخکار کئے قرآن کریم پٹو تارا اخکار کر معاہدین پٹو تارا اخکار کر قرآن والا اس دنیا کی موجود شول دا قرآن والا باغ جوڑ شخ دیر طالبان و دیر علماء دا چا پیدا کر اللہ رب الفلق آگا دے نو اللہ سارا اس تعاوز پکار یا اللہ دا ستا پیدا وقت دے تا پیدا کری نو بس تے انتظام کولے شمگے نچو کولے دیو جناول جملے کی مستعیز ذکر کر مستعاذ بھی ذکر کر مستعیز سوک دے مستعیز آغا دے نبی قل نو داغ تابدار اے نبی تم محتاج پا پناہ طلب کو لوگے اعوذ نبی محتاج دے نو ټول نور عالم خود محتاج دے اللہ تشی اللہ تم لے بچاؤ راکی مستعاذ بھی سوک دے رب الفلق اللہ بچاؤ آور کئی من یجیرو من یجارا لے اللہ پنائی ور کئی بد سکی نشی ور کولے ہاں مستعاذ لہوی نے ذکر کرے مستعاذ لہو پکاری تاویزگر لچی لڑشی ناول دوی خواہ سر پار تاویز پکار دے سر پار پکار دے دتم دا تاویز سر پار دے اے ذکر تاویز دیشت مخی قرآن تیر شکا اعوذ برب الفلق لحفاظت القرآن لحفاظت مقصد سورة الاخلاص یا اللہ سورة اخلاص کے مکم مقصد ازدہ کر طول قرآن کریم کے مکم مقصد منگا ازدہ کرے رہے تدید پارا مول تائیز پکار پنائی پکار خطبہ پنائی را کہے مستعاذ من ہوس پکارو آگئے عموماً ذکر کا اول بے خصوصاً دری ذکر کرل دری اول صورت کے عموماً دے من شر ما خلق من شر ما خلقا شر دا ما خلقا دے ما خلقا مخلوق توئی شر دا خالق نہیں گورے شر دا مخلوق دے خالق شر اگر شر نسبت نہیں پکارو شر لے صحیح لے گا اگر چھ خالق اگر دا شر خیروں دا شروں دا مانا دا چلائن سبی لے گا اللہ چکم مخلوق پیدا کرے دا خیر نہیں خوش شروں پا کی شر تشتا مخلوق شتا گا ندائن انبش کیا اللہ برابر خبر دا کاغذ زواتی کا انسانانی کاغذ پیریانی کا زناوری کا ماران لڑمانانی یا وحشی زناوری یا اخلاقی ناکارا یا صفاتی ناکارا یا احوالی ناکارا دا ټول تقریبا نو یا پینزو یا ما تفسیر کے لیے کری دا حدیث دلان دم لی کری من شر ما خلق چی اللہ دینم بچ کے ولا باب الاستعاذہ سورت نا باب الاستعاذہ مشکات کی چوکو رے کنا آغا مخی تدل تراوڑا آغا ټول چی لگئے نو دا قرآن والا سر لگی چی اللہ تعالیٰ سیزونا دا دین منگا ذکر بچ کی چی بیا قرآن نہ چلی دا قرآن درس و دعوت نہ چلی نا آغا استعاذہ روخ کے خوارا اور روخ پنائی خوارا لگال تا اول دا تمائے اعوذ من الفقر یا اللہ فقیرین ہم بچ کی خلقو تا محتاجو بیا اوکار نہیں چلی من الذلت والقلہ ذلت نم بچ کے کلچ ذلیل شی نو بیا خلق خبر تا غوگ نگی کلچ افراد کم شی یا مال کم شی خلق خبر تا غوگ نگی ان نظلما یا ظالم شی نو خلق خبر تا غوگ نگی ان اسلم چی مظلوم شی نو خلق اس کے نشماری دیر بے غیرت ہے زان ظلم نم بچ گئی صحابہ مظلوم شول نو ہجرت ہو کا مظلوم خدا نے چی بسل تمنا سپروت بھئی جزے کوئی بما ظلم ذکر تاستا دیر محتاج
دا من شر ما خلق چې الله د دې شروع نه بچ کې دا د قران موانع دي درې به خاص ذکر کړل یو د فلق مقابل فلق رڼاوا نو غاسق تیار ده دا ځکه اول ذکر کړ غاسق سی خاون د غسق د تیارې وقبسی داغ تیارې داخلي دل خوریدل تیارې قران دو قسم ذکر کړی او محسوسی تیارې لکه د شپې تیارې شوي نو پای کې شرونه ډيري حدیث کې راځي ماران لرمانان را خوارشي پیریان را خوارشي اسنه چې مار دی وچی شي ته قران والے نو خلق وی شو ور بابا غانو زار وګه نو پنای غوړ چې الله دینم بچ کی اسنه چې مار می وچی شي لړم می وچی شي حدیث کې مداشت پیران را باندې راشي دارنګ بل ظلمات معنویه دي ظلمت معنی سره جهل دا د قران والو درې قسمه دشمنان دغه درې راوړو اوس یو جاهل امی متعصب سور امی دا د قران دشمن دی ولی تیری پر اخوري شي او قبق دغه د قران والو دشمنی کوي چې دا ته پیدا شعر بس اولیاء نه منی زبرګان او خیراتونه نه منی مشران به عزت وکړه کله امامان نه منی ګور دا تیر والا نه الله بچ کې دویم دشمن سی ناکار مولا ناکار علمون والا ان فساد فی الارض لکه سحر والا اسیر او منتر چکی او غټي تړي او پای کی پوکې کی او لاړې توکی دا یو مثال ساحرانو یو علم د يهودانو هغه ته غټ مولا موسی علیہ السلام تای جب دغه سی اورېدل وکړه یا ایه الساحر ادع لنا دا سوال نه یا ایه العالم ادع لنا مطلب دا او شیا عالمه خوایب عالم تصاحر وی کر زم فقادور کی مشهور ہے چا ورال شی مولوی سے مال خو تعیذو کا کتا ودی چ مال تعیذ نه تسنګ مولای د مولای سره لازم کړو علم د کوڑو منترو والا مولیان چی داسی دنیاوی ناکارا خبیث علمون والا دا د قرآن خلاف خلقی ولی پوئیگی چی کل قرآن را خوری خلق قرآن طرف تزین بیا زما بازار خرابی کر نئی وکل کوڑی کئی منتری کئی ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکڑے من شر النفاسات فی العقد کل بازی پکی پیدا شو موحدینوں کی پنجاب کے ناشنا کار ہے ویسے نامونگا بخاری نمانو امونگا حدیث نمانو چی بابا نسیر شو بخاری دروغ ویلی ابو هریرہ تکلوی دروغ ویلی ولی مسحور نبی تا خو کافران وی دی آیت کی تحریفو نہ گئی و جاہلانی دا جہل دا وجہ کل بیو فتنہ کے اختشی کل بلا کی دائی جوابات تقریباً ما پینزو ذکر کری تفسیر کی سمنا دا سر سے مخالفت دائنا بعض جوابات بدائے و تفسیر کے ابن قیم ذکر کری ولی دا سوڑ اعتراض دا خلق چیز اس تعرض نشتہ ہے دریم قسم سی من شر حاسد اذا حسد دا دریم قسم دے عالم صحیح عالم دے دا قرآن سنت عالم دے موحد دے لیکن پدیو چنجے اختشیر جایت دا حسد چنجے ہوئی بس دا قرآن والا دشمن دے دا حق پرس دے نپری قرآن اور دیوان مفسرین لکھی دا سورت ذکر ختمی چی دا پا شرور کھڑیر ناکار شر دے سائران پا منترو باندے جاہلان پا قبل جہل باندے تم رکار نشی روانو لے دا حق پرستا ہے لکہ سنگ چی حسد روانی ہے لکھی اول حسد اسمانون کے کڑو ابلیس آدم علیہ السلام سرا اول حسد پسمکا قابیل کڑو دخپل رور سرا اور حسد نروانی بیا رست روان شنو سورہ یوسف پری موضوع آ رہے چوک رہے دا حسد روان کا رہے رونا معاہدین لیکن بس حسد پہ کرائے برور باندھے نہ کہ پخپلا اندازہ ہو لگے سمت دروغ ویلی سمر پلار تو تکلیف اور کرے رورتے اور کرے بولے حسدی بیا مجبوراً دروغ ہوئے
دی والا بس خپیو بہت تکی مولا ماشد کی چب نہ باش خیر ہے کہ دروغ ویلی اس منگ تبل رشتی نے بھی ملاوی گی نا دس خبر فسق بکی لیکن بل خسڑے منگ تب ملاوی گی نا لیکن حسد سر دین کار دیروانی چکل استائل مراغی چی فلان کے حسد کئی نخو پری رکھنا ولی دا عمر کرتے آگے اور حسد راہکار کی ذا حسد پخلے فعمل غیبت بہتان درو من شر حاسد اذا حسد. سورۃ الناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورہ الناس کے اللہ خپل دوی صفات ذکر کئی اور یو شر په مقابله کې ولدا یو شرید ته مبدر شرور ہوئی دا مخکنی شرونم ددن پیدا کی وسواس الخناس. نو اللہ دری صفات روڑی اور درے صفات مقابل کے دا وسواس ذکر کئی درے حالات دا درے اوصاف چې الله ذکر کړ خپل د قرآن د آخری سورت په اختتام کی دا دې لپاره چې بس پدی عقیدہ قرآن ختم کیا اور دی تو یہ خلاصہ توحید چې دا عقیدہ بساتے یو دار ځان بساتے د شرک فی ربوبیت نہ هغه سوی برب الناس رب پدې معنا باندې خالق توي مالک توي ځکه موایو رب دا معنی صرف پالون کې پالونا پالنا خلق و نسبت پلار تم کی استاذ تم کی چدے پالون کے نہ رب الناس مانس دا پالن سیزونا پیدا کون کے داغے استعداد بیا پیدا کون کے بے انسان کی دی پیدا کون کی طرف ہوئی اغستاد پالن دا پارا بوٹی پیدا کری بارانے ورول نے زمکے تیار کڑے دا نورس پک میں لگولی پائے بانے فصل تالا پورا گئی پخئی تالے خلد درکڑے غاخونا و جبے درکڑے دا مرے درکڑے دا میدے درکڑے دا پائے کے حضم لگو لے پائے کے تقسیم لگو لے سنوین جوڑے سن بیا غوخ جوڑی گی سن نور سے جوڑی دین نظام پیدا کون کی طرف ہوئی فلینظر الانسان الی طعامی تو گو رخ پر روڑا ہے کہنے چدا کم دینا رہا دا یا عقیدہ بساتے دا عقیدہ بساتے چی زمان روزی دا چا بل چا پہ اختیار کی ندا چی حق خبرہ نکم قرآن نہ بیانوں والی ڈوڑائے میں بندشی حق تابیداری نکم چندہ میں بندشی اگر چی پڑی بڑی چندے کی نورو نہ سب تفصیل تحجت ہے ای ماں صرف ماں تا پترہ چندے نورو نہ غواڑی ناخر دشمنی ما سره بسکایا آیا مشر دلو طالبانو دای مشر شیخ ابن باز ته تپوسو کو زما مبارکی وی هغه څنګه جوړو ته پیژنې هغه زما استاد زمو سره ډېر تعلق دی ناول ډېر خنو کری ورګړل شي کتابونه ولا ورګ نو ګټیه زما په نوم باندې حضرت راشي زر نوجوانانو امیرم ہمارے چاہے تانے نمی خیر میدان جوانان تاسو زور دا زور نم دے سر نو تاسو پنجاب والا نم رواز خپل نم بدل کر تپوس نشے گولے زمون په نوم کې سروانے ہو چې موږ د پنجاب نم رواز خفغان کله فدی راضی کنا چې وزان کی بیداری پیدا کړي ولې د شعبیت دومره کوایا نرب الناس آسے چی شرک فی ربوبیت دے نہیں پرواہ مساتا روزی اللہ در کئی چھندے و اللہ در کئی و حق بسیزا دا خود قرآن عقیدہ وا من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب اللہ بخبل آمدن در کئی دویم عقیدہ صدم ملک الناس دیولی دلتراؤ ارگل اشدا عقیدت ہے اللہ پیدا کرن کے ټول نعمتونه داغه د طرف دی
هغه ورکوم کړي او بس ټیک د زموږ عقیده ده. خو سوال اوس پرې کې دا دی دغه نعمتونو کې چې دا ویل کی چې دا پکې حلال دی او دا حرام او دا جائز دی او دا ناجائز دی، دا به څوک کوي؟ دا شای اختیار نو چاہیے دا عقل اختیار دے، چا عقل مقدم کرے، چا عقل کی کم شے حلالی حلال بھی حرام حرام بھی، چاہیے دا اقتدار والے اختیار دے. اسمبلی بناستے قومی اسمبلی اگر چاہیے وہ تو قومی نے اسمبلی نم یہ خیرے قانون جوڑے اخکت خلق رالے دی والا مقننہ اسمبلی نم کے زم جماعت کی مقننہ دا آغا قانون جوڑے ہوئے قانون جوڑ دے دانم دے غلط دے قانون تو جوڑا ہوا قانون غلط دے اگر شرعی مسئلوں کے مقننہ شی چمخ کی او فیصلہ مسئلہ تو پیش ہوا مسئلے پہ حیثیت دیوائیں کہ فرض و پس دعا پہ جمع یہ تو دے 100 کم دے مقننی سے فیصلہ اکڑ جیدہ مباح دے خیر دے مبتدی بدعت بکو زانے میں جوڑ مونگے دا بدعتی دے بیا یو عالم تینا خلاف شو چیر دا مقننہ کی ماں سے غلط دستخط کرے او دا بدعت دے نو سوال د خلکو دی چې ګلا قانون دی خط جوړي چې حلال ودای او حرام واغی چې موږ جوړ کو ثواب وي عذاب وي جائز او ناجائز وي سو کوئی دا اختیار د خطا ائمه ده چې امامان به او شی جائز کی ناجائز کی سو کوئی دا اختیار زموږ د پیرانو ده پیر صاحب وي چې دا پاک دی دا پلیت دی دا حلال دی دا حرام دی دنیا دا شی تقسیم کړي الله فرمایلنا نا ملک الناس بادشاہ دے د ټولو خلکو نعمتونه چا درکړي نو حلال او حرام هم دا غمنه ولید اب بادشاہ انت رعیت کړه رعیت به قانون د بادشاہ چلی ملک الناس والله من دې ته وی رد الشرك في الحكم یا رد الشرك في التشريع ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين کوم چې د سورۃ شورا موضوع را رد الشرك في التشريع درم عقیدہ سا الہ الناس اغزاد سے حلال و حرام آگا جوڑیں جائز و ناجائز آگا کئی داغا منگولی من نبل چاولی نمن زکج الہ الناس الہ پاہم مانا مغستے شے چکم قرآن کی چا واقدار دے اختیار مند دے الہ خاص مانم دے چھ حقدار دے بندگئے دے فریاد رسائے ذات تے چھ خلق فریاد پیش کیا ہوئے اوری آیا قبلی دیتو یہ رد شرک فی الالوحیت دا قیدو ساتا نو دعا غوارا چی اللہ دا شرد وسواس نمبج کی وسواسی مبالغی صیغہ روڑا اور اسم دا مصدر نے داغ دا شر نمبج کی ولی زیو رازی بس حرکت گئی مجھ پشانتے دے اور سوسوی القاء شر دا شر اچھی بس تاپ زڑکی تا دا شرمخ کی تکی ناکار خبر گناہ نو دشمن خبر دویم و شان دے سکے الخناس خنسوی رستو کی دلتا دے وسوسی چی خودومن ٹینگے من دے زر رستو شید قرآن مقابلہ خونشی کولے یریگا تیمہ دی عمرہ دکا چی خناس خناس مبارک روڑولی چی دیر وسوسی چی نو دیر زل رستو کی گم کا دیر زل سکے چی جماعت کے پینزو زل چی بانگ ویلی کی نو پینزو زل دے تختی خان نو بیا چی اقامت پینزو زل دے تختی نسور خناس شو ٹھیک ہے مدیر زلہ دا سی دا قرآن دا آواز نا تختی بل وصف دے اللذی یوسوس فی صدور الناس سوال لازی دا وسواس تکرار نہیں سر وسواس معنی دار جی وسوسے چی نو بعضوی خیر دل تک تقید کو فی صدور الناس محل ذکر عام مفسرین داوی دویمہ نکتہ پر ایک دام کے دیشی چی فی صدور الناس دے تو اس ذکر دا محل مراد حال آشے چی دا خلق پا سینوں کہتے سوی عقیدہ عقیدہ متعلقی پر ضرب ہو رہے کر دا وسواس دے کم بخ
خو اول وسوسې دې په عقیده کې شي سړی رواني عقیده ولا خرابوي توحید نه आवाज واړی بلخا ادا سوق دی من الجنت والناس دو قسمي پټ پیریان او ښکار انسانان یو په یو طریقه وسوسې شي بل بلا بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة الفاتحة حدیث روڑی بعض محدثین حدیث حسن دے فضائل قرآن کی ذکر کرے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت بیان کا حال مرتحل چاہے حال مرتحل ستوئی ویدی توئی کرنے چکلا قرآن آخر دورسی نو بیائی شروع کی سمولی نہ بیا مرتحل بیا سفر شروع کی گئے دا قرآن والا طریقہ دا کل چ قرآن اختتام تو ارسی نو سنت دار چ بیا وے شروع کے دا رسم نے دا سنت دے او پرشتیا وے شروع کے درو نہ رشتہ سمانا مونږ بیا به دا درس کو دا نه چې بس نن ختم شون بیا شوټی شو دا خو د نورو کتابونو کی د نور علمونو سړی کتاب ختم کی بیا سره نه شروع کوي او بوخا بازی وخا خانه چې شری مولا به یو کال یا سی وایم بل کال لو بیا یره پر اوس کامه ویل نه دا داسي کی نور کتابونه خلق نه وي سره ای کی علم در پیشس قرآن کریم دا سره چې ده بیا بیا وایا بیا ولی لا يشبه منه العلماء او ذکر چې لا تنقضي عجائبه علماء د قرآن نه مړیږي نه او تفسیرونه نه مړیږي څومره تفسیرونه پیدا کی او ګوري شپاروس دا ذکر چې عجائبات نه ختمي کړي یو نقطه کې دن عجائبات شماري نو وخت به پای او تیر شي لیکن ختمي کی نه نو خدا الله کتاب دی نو دا دعوی مونږ نه کوو چې بس ما ټول قرآن ذکر ولې دا ربط او سو دا خلاصي او بس قرآن ختم شو سند مواغس نه دا خدای او طریقې ذکر فقط دې ته نه حجوي دې طریقه کې خپل مهنت پکاري دې کې د عجایبات او تدبر پکار دي په دل پکار دي بیا دا سورت فاتحہ چا شروع کی ویلشی دا ام القرآن دے ام الکتاب دے دا قرآن ام سنگر دا زمد مشران بطرز رحمهم اللہ کنی نور ترزونم بری کیو اغداو چی قرآن کریم سلو ریسو دے دا مضمون بلیاز ہر یو حصہ کے الحمدللہ پسر کشتا اول ایسا کی چې سورت انعام پوری چلی عام مسلدار چې الله پیدا کون کرے موجودون کرے عام سورتونه هغه بدل سره تعلق لري نبای کی سورہ بقرہ خډیر اوګه تفصیل وکړه اول یو فرمایل قرآن ته خلق راول بیا فرمایل قرآن کې وہ مسئلہ شي پیش کړي او عبدو ربکم بالدلائل دریم کی بوائیں قرآن د پاروس خلافت پکار ہے نو خلیفہ شرطون عزت کا علم الاسماء دا عزت عزت کا اکرام خلافت د پارا اصول عزت یا بنی اسرائیل آغا اصول ذکر کرخا ہر گلے چھپے اصول و خلافت چلوائے نو آتے انعامات غورے چھپے بنی اسرائیل کرو پکڑا ہو کوگ نشی کنی عذاب بدر کی گورے دو عذاب ہم زگہ ذکر کر بیا یاد ساتھ ہے دا خلافت دا اصول دا قرآن نہ کم خلاف ہو کو مخی اصول ذکر کر کنا اوفو بیاہد یامین دا ٹھول دلت اصولو لا تشترو کہ دینم خلاف ہو کنا دمر قبائح بدر کی راشی چی دا بنی اسرائیل دا شمار کا یو خبیصہ بل خبیصہ بل خبیصہ آیا مختلف بیان کرے تر
تر دې پوری چې بیا د رسول مقام ذکر کا چې دا خبيثان خلق د رسول خلافم کوي صداقت بدف شبهات ذکر کو دا نه شبهات دی يهوديانو دا خلقو چې خلافت برباد کړي دی د نبی مخالفت کې نه شبهات وکړه او د ابراهيم السلام دین کعبه او قبله سره دشمنی شروع کړه چا صاف دین او مې رغبا ملت ابراهيم والا نه چلے دو آخری قواعد دای پیش کی چی حق پټي تباہ وشي ان الذين يكتمون ما انزلنا خار کله چې خلافت سیه قائم کې مظاهره پر میدان پکار میدان دار چې کوم رعیت د موحدین نائد خپل زانون صفایو کی تهذیب الاخلاق والنفوس لصفات دلیس البرا والا بزان کی پیدا کی کر کم ملکی کم علاقہ کی شستاس تمکن راغے قدرت راغے نو پائے کہ اول یو سلور امور یو سلور حدود نافذ کے سلور امور پائے کہ بدور حفاظت د مالون بدور حفاظت د نفسون ہوئی چمل کی مامن راشی کر دے تمکن ہوئی کلا بدی کی بس خلق در پس راپاسی چ خاو ګوردی را ته خلافت جوړ کو رائے چ جنگ وسره کو خلق بکل داسی چ مرکز بھائی رانی ولی استا سونا مکہ کعبہ ہی رانی ولے پاسے قتال کے کعبہ آزاد کے چ حجم پورا وشی کنا تم الحج والعمرہ اگلے ترغیبات بیان کر خلافتم کله چې قائم ک ناول امور انتظامیہ چا مالونو د کورائے د او دارنګ د زنانو او د اولاد د تربیت سره تعلق لري اتل امور هغه په داس طریقه نافذ کوي چې رسمونه پکې نه رواجونه نه بیا قتال طرف ترغیبات بیا دا نظام خلافت بالے شریک چې تاسو مال خو خرج کوئ انفقوا مما رزقناکم وای خود توحید په بګیس المقصدی هغه بار به خرج کوي او ایسرا عقیدت باس بعد الموت ذکر کړه ابراهیم السلام مناظره او نور بیا چې انفاق کی دای مثالونه ذکر کړل دوا او قسم او بل قسم شرطونه ولا بیان کړل عین چې کوم شی مانع ده ربا سود هغه دلری کو د تجارت طریقې او خوله او آخر کې بیا دعا او خوله سورہ العمران کې خلق راپاسیدل ماران د ګټون نه راپاسیدل ذکر قرطبی آیت سورۃ الحیات ماران سورۃ ماران د نجران نرال پیران صاحبان مشرکان او ابن تاثر مناظره کو او شرکی شبہات شروع کو اول دائی سو تمسک بشبہا بالمتشابہات این استدلال دویم دلیل نیو د قول د باغیانو نه دریم دلیل نیو د نور امور مشتبهونه چې عیسی علی السلام وګوره کنه دا قدرت مړي ژوند کول دا ټول جوابونه شول اخر کې راځي چې مباهله او دغه منکرین خلق دای قبایح بیان کړل چې کله د نبی نه د انکار دی وګوره قبایح سوارلس او شبهات جوابونه آخر کې له شوبې جواب کو چې تاسو دوه حق پرسه پتا سو اعتراض نشته نه پدې خود کې مولي هزیمت کړي منافقانو دا شروع کړه الله د آیت تفصیلی الله او جوابونه بیان کړل او اندر پاره صفات ذکر کړل چې دې باندې عمل وکړي چې انده کمزوري کیږي نه کنه هغه کې څه نظام د سورې نساء بیان کړل چې د ظلمونو د کمزور مخلوق نزان وساته زنانو باندې ظلم مکوئ په یتیمانو مکوئ قمقلو صفاو باندې مکوئ مالونه برباد نشي او نظام د حکومت جهادي مخکې نظام امنی په سورہ بقره کې او دته نظام جهادي وي حکم د منزل الله والرسول دا قانون جوړ کې او د جهاد د لپاره خلق تیار کې او مجاهدینو تربیت وکړي سورہ نساء پر تر سوچ بده کی مخالفت کی کتابی منافق داغ بدای بیان کړي سورۃ المائدہ کی خطابات وکړه د اصلاح مومنانو
नेर कसरत सर या अल्लज़ीना आमनू और एक ही जिकम जिक्र कराए तो उकूद हुई चे दे सर ब तड़ल की तड़ल तो तड़ल शेद अल्लाह सरा और दागद रसूल सरा पदे उकूदो ददीन खिलाफ उनके खयानत उनके असने ची तबाश सूर्य नाम ने द्वय में ऐसा शोरों लगा और द्वय में ऐसा रब्बिल आलमीन सर ताल्लुक रुबूबियत कुल आलम आगा सुख यो अल्लाह सूर्य नाम हो तफसीली रद्द को मुशरिकान तकालीफ द दावत बयान कर दावत तरीके बकी बयान करे अदिल्ला तफसीलिया बयान कर न मुशरिकान पटोल अक़साम तफसीली रद्द को नाक़ीदे और अमल हम और सूरत अराफ के अहद पारे नकली अदिल्ला पेश करो अजाब नमूने या सूरत अनफाल की रुकावट पैदा की गया क़िताल उके और क़िताल लपार उसूल इज्जत है जंग व सराव के हो लावल उसूल इज्जत है सूरत तौबा की चाचा सरब जंग का है और वजह पक्की गो रहा हो कि त्यारलस वजली और मुनाफिकान को कसरत सर क़बाह बयान कर और मोमिनान तफावत बयान कर सरद बिशारत दटोलना सूर्य यूनुस ने ब्या जवाब द शुबेद आयु को दा संग मुंगा मुशरिकान या खलक हुई दा संग मुशरिकान दी देखो अल्लाह मनी सिर्फ दावी ची शुफाओ ना इंदल्लाह सूरह यूनुस खुदा तो शिरक हुई करा सुब्हानहू व तआला मा युशरिकून और दिल्ला पायवा ने बयान करल और तरगीबात कुरान तो बयान कर सूरह हूद की पाए बयान नकलिया दिल्ला अंबिया अलैहिस्सलाम सूरह यूसुफ के पाए दलील नकली बयान कर सूर्य रात की ब्या मिसालून और सर दाखिली अदिल्ला सरा कसरत सर मिसालूना अशुबात सदाकत रसूल न रद करल सूरत इब्राहिम की तरीक़े खोले खलक बत्यारोना रणा तसंग उबास है ऐसरलम अलम तरा तंबीहात जिक्र कर बार बार सूर्य हिजर की हुई बयान के समादा खलक अरमान न कही कल अजाबू न पिराशी पिंजन मुने अजाब सूर्य नहल की हुई दाखलक हुई मूंगा वो दलील बान रवान मूंग सरदा दलील लेका दा अल्लाह खोखरे मुशियत वन मूंग शिरक नहीं करेगा दुनिया के ख्वार से अल्लाह पर मुशियत सरे नुचमुंग शिरक ऊपर अल्लाह रजा है दाई जवाब तफसीली सूरह नहल की और कपा दिल्ला अखली और नकली दा अंबिया अंबिया अल्लाह तौहीद पार ले गिरी नुसरंग तासवे पर शिरक रजा है सूरह बनी इसराइल की तुरुक़ बयान कर शिगोरे पदीबान अजाब राजी ददिन जानू साता है तौहीद ने इनकार मका है कनी बनी इसराइल पशांत वो दुनियावी अजाब दरबान राशि नाकार इख्तिदार बराशि दारेंगे दा अल्लाह को रसूलान दा आयात मोजदात पूरे इस्तेहज़ाम का है समुदान शांति व तबाश है इब्लीस पशांत व मलऊन शे रसूलान मोबा से दमलकना और मिसाल पेश कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिरुसो व्या तबाश गोरे और रसूलान पूरे इस्तेहज़ाम को लेकर फिरौन ची मूसा अलैहि सलाम पूरे खड़े सूरह काफ ने ब्या भले इससे शोरों का अल्हम्दुलिल्लाह सरा और पाए कि मकसद आवल सो अल्लाह ना जोली निश्ता नायबान निश्ता चिता सो ठीक दा अल्लाह देखो कारून है नूर दुस्पारेली ना लम यत्तखिज़ वलादा और सलोर शुबात जवाबू ने कसो कोई वली निश्ता ना जोली तो औलिया न मन असाब काफ न कल औलिया मुंग तो खूब की राजी न तो खज़िर अलैहिस्सलाम न माने न ज़ुल्क़रनैन बाबा न माने दई सूरत ताकत हो गोरा दिद तमस्सुक बिल खवारिक हुई अल्लाह जवाबू न कर खवारिक उमूर दी लग लग सिजू न दी अल्लाह पे इख्तियार की पे इख्तियार की होने सूरह मरियम की नूर शुबात अंबिया मुतालिक जवाबू ने उकड़ल साबित अकड़े टोल अंबिया अबद सूरह तोआ के अबदियत द मूसा अलैहिस्सलाम पर तर्ज तौहीद दावत बयान कर सूरह अंबिया की अबदियत पर तरीका दुआ बयान कर टोल दुआगानों के अल्लाह ता मुहताज दी सिफातों के अल्लाह ता मुहताज दी सूरह हज के तौहीद दाखिले सर अमली तौहीद पेश कर अमली तौहीद सर द हज मसला च मुआहिदीन हाजान दी शिखा सूरह मोमिनून के ब्या रद्द शिर्क फिल बरकात अगले बरकात सलबी जाबी द्वारा बयान कर अखली अदिल्ला बरकाती जाबी
नकली अदिल्ला है तो बरकत सलबी हुई कि गोर आजाब और तबाह अकल मुनकिरीन का। सूरह नूर के वहम तरीक़ा खोला मुनाफिक खलक बता बदनामी नूर खल को नखलास जो मुनाफिक दरबान बदनामी लगी नदाय बदनामों द बच के दिलो द पारा उसूल द सूरह नूर इस दके और पाए सूरत की चिदा उसूल मुकम्मल की नाफिज शिगना न अल्लाह बदल पूरा खिलाफत दर की ले तखलीफन ना हो। सूरह फुरकान की तफसीरी मसला बरकत जिक्र करा पाए आखली अदिल्ला बयान कर नकली अदिल्ला द हलाक द अजाब नमूने जिक्र करे। सूरह शुअरा की सिर्फ अदिल्ला नकलिया बयान कर। सूरह नमल की सहिकम इलाही बयान कर दायद पारे किस्सस बयान कर सलोर आगा लतुन उदरे च गैबदान या अल्लाह सलामतिया और कौन के खुसरफ या अल्लाह। सूरह कसस की दायद दावत मुसीबतों ने बयान कर मूसा अलैहि सलाम पर वाक़या। सूरह अनकबूत की दावत की सलोर सलोर मराहिल राजी मुरब्बात चोरता सलोर सलोर मराहिल दा मुसीबतों ने मदरबान राजी कले से दावत द सूरत अनकबूत पर तरीका हो के न इनकलाब पर दुनिया की राशि पशांत दरूमियान और तैगा दिल्ला पेश करे चाटुल पे इनकलाब बानी दलालत गई। सूरह लुकमान के इनकलाब राजी पर तरीका द लुकमान पशांत दावत का अखलाक साता है और अखलाक तालीब उम्र का है। सूरह सिजदा की हुई फर्क भाई द मुशरिक फर्क दे द मुशरिक और द मुआहिद और दा फर्क व परज क़यामत ढेर खखकार की। सूरह अहज़ाब की हुई मोमिनान आखिरी खबर अगदार चिदरी नबी पूरा ताबेदारी का है दवाने तराज में का है नबी तो खपल दीन पूरा रसौद चा परवान साता। सूरह सबा ने खिर बोरे आखिरी बाब अल्हम्दुलिल्लाह सर के खुद आखिरी सात दोलस बाबू ने द्री सूरतों की रद और शफात काहरिया नकली आखिली अदिल्ला उसरा। सूरह साफात उस्ताद ज़ुमर की राय लले बयान कर कि शफी कारी शिरकी ज़िकबल सूक नशी गेरे टोल अंबिया और मलाइक अल्लाह का मोहताज दी टोल बान इब्तिला रागल और हकदार द बंद गया सिर्फ अल्लाह ने हवामीम के रदे को द शिरफ दुआ और सरद नूर होना और तरगीबात कसीरे कुरान करीम द पेश कर शुबात दफ़ कर। सूरह मोहम्मद फतह हुजुरात के वे क़िताल के अल्लाह व फतह दर की वो निज़ाम बद सूरत हुजुरात चलाए चिमियंस के में इख्तिलाफ न पैदा किए। सूरत काफ ने तफसीली अहवाल द क़यामत जिक्र कर या सूरह कमर ने पाए कि वह सरद क़यामत सरसरा मसलद बरकात रहमानियत ऊंचल तस्बीह सूरह वाक़या के। सूरत अल हदीद न सूरह मुल्क पोरे बयानूर उमूर इंतजामिया जिहाद मुतालिक अल्लाह बुद्दीन माने खर्च चुके हैं मुनाफिकान तरीक़ों नजान साथ है मोमिनान तैम तादीब बयान कर सूरह मुमतहना की सूरह सफ की आयत जुमे इल्तिजाम के इजादत दीन और पाए की मुनाफिकान अखलाक नजान साथ है और दीन खुलासा उसूल सलोर बयान कर सूरह तगाबुन की। सूरह तलाक की तरीका जुदाया खोला कि फसाद ने पैदा की। सूरह तहरीम के हुकूक बयान कर खज़ी खान पे अव्वल। सूरह मुल्क ने ब्या मसला तबारक बयान कर बरकात वरकून की अल्लाह अखलिया दिल्ले बाय पेश कर ब्या सूरत कलम की मसले सदाकत रसूल मोहसरमा गरेखड़ा और सूरत अलहाक़ा व मारिज की तखवीफ बयान कर। सूरह नूह और जिन की नकलिया दिल्ले बाय ने बयान कर। सूरह मुज़म्मिल के और कुरान वाला रशपी कुरान वाया माना पासलक तहज्जुद हुक्का का कुरान की बफिक्र के न सवाल और अब्बास ने सूरह मुद्दसिर पर तरीका कुरान बयान कर न सूरह क़यामा न सूरत अला पर टोल तफसीलात द क़यामत तहवीलात आगे बयान कर। सूरत अला ने हुए मरजून लड़कड़ दुनिया मोहब्बत कम के आखिरत तरफ तरगबत पैदा के। सूरह ज़ुहाना आखिर बोरे ब्याग उसूल लाहौल मात कर। सूरह ज़ुहा और सूरह इंशिराह की सदाकत रसूल। सूरह तीन की तौहीद ब्या सूरत कदर की कुरान जिक्र दायत तरगीब। सूरत बैन के ज़जर ज़ैमुन किरीन होता। सूरह ज़िलज़ाल और क़ारिया की बागी की क़यामत जिक्र खुदा सलू रसूल और आखिरी मारते जी वो सूरतों के अहवाल द मुनकिरान बयान कर और वो आखिरी सूरतों की
द कुरान वाला फ़राइज़ बयान करल। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। क़ुलू क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लिसाइरिल मुस्लिमीन। दुआ के अल्लाह तआला कुरान करीम माने ज़मगा सही अक़ीदा